د افغانستان بانک لخوا د بلخ ولایت په مزار هوټل ملي سوداګریز مرکز کې مالی او بانکي خدمتونو ته د اسانه لاسرسي په تړاو یوه غونډه جوړه شوه. د افغانستان بانک چارواکو وویل چې د دې غونډې موخه د عصري بانکي خدمتونو او د کوچنیو پورونو په اړه د عامه پوهاوي لوړول دي. دوی ټینګار کوي چې دغه بانک هوډ لري څو بانکي خدمتونو ته د ټولو هیوادوالو د اسانه لاسرسي زمینه برابره کړي. په سوداګریزو بانکونو کې پر هغو حسابونو چې نوي د درنو هیوادوالو له لوري جوړیږي هیڅ ډول محدودیت شتون نه لري. هر وخت چې وغواړي او هر څومره چې وغواړي دوی کولی شي له خپلو حسابونو څخه پیسې ترلاسه کړي. اوس د پخوا په پرتله د بانکي حسابونو شرایط اسانه سوي دي. پیسونه راکم سوي او عام خلک سوداګر او پانګوال په اسانۍ سره کولی شي له بانکي خدمتونو څخه برخمن شي. زموږ هدف دا دی چې زموږ درانه هیوادوال له نقده بازار څخه ډیجیټل بانکوالۍ ته یا برېښنایي بانکوالۍ ته مخه کړي تر څو وکولی شي چې هغه نړیوال معیارونه او امکانات چې په نوره نړۍ کې د نړیوالو لپاره مساعد دي موږ هم دلته په افغانستان کې درنو هیوادوالو ته وړاندې کړی شو. د بلخ مرستیال والی او دغه ولایت د علماو شورا رئیس په هیواد کې د بانکي خدمتونو او د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانیو د ثبات ساتلو څخه د ستاینې ترڅنګ ټینګار وکړ چې باید هڅه وشي څو هیوادوالو ته لا زیاتې بانکي اسانتیاوې برابرې شي. ما از نوآوری‌های و ابتکارات افغانستان بانک در تمام عرصه‌ها چون ایجاد سیستم‌های تعدیت معاش از طریق حساب‌های بانکی، گسترش بانکداری اسلامی، تشویق مؤسسات مالی را و ارائه تمویلات خود و بالا رفتن سطح آگاهی مردم در بخش استفاده و خدمات بانکی قاطعانه حمایت می‌کنیم. ثبات افغانی که واقعاً یک دستاورد بزرگ است برای ملت ما که امروز افغانی که یک هویت ما و شماست، یک ابرو و عزت ما و شماست. همین مسئولین در افغانستان بانک است که الحمدلله تشویش مردم رفع کردگی است و کدام تشویشاتی که ملت ما داشت، تجاران ملی ما داشت، در تحت کنترل خود آورده. په ورته وخت کې د هیواد یو شمېر ملي سوداګر د سوداګرۍ پیاوړتیا او د اقتصادي معاملو د چټکتیا لپاره برېښنایي بانکداري یوه جدي اړتیا ګڼي او ټینګار کوي چې د دې تګلارې پلي کول د ملي اقتصاد د پیاوړتیا سربیره د افغانیو د زړښت په مخنیوي کې هم مهم رول لوبوي. د کوچنیو پانګوالو د حمایت دپاره بعضې برنامې دوی درلودې چې د هغه په څنګ کې موږ دغه یو برېښنایي خدماتو ته د ښه لاسرسي دپاره دوی کومې برنامې چې درلودې موږ ترې تشریح کړې. الحمدلله ډېر زیات خلک خوشحاله دي. موږ حمایت کوو چې دوی لا ډېرتره خدمات په مالی برخه کې و تاجرانو و خلکو ته وړاندې. با این گونه حجم ذخایر ارزی و تحرکات معاملات بانکی افزایش یافته باعث جلوگیری از استفاده پول به شکل دستی یا فیزیکی گردیده و از طرف دیگر سالانه از فرسوده شدن هنگفت پول افغانی جلوگیری به عمل خواهد آمد. دغه غونډه د یو 3 ورځني نندارتون په پرانیستلو سره پای ته ورسېده. تمه ده چې د هیواد د بېلابېلو بانکونو لږ تر لږه 20 غرفې به د مزار هوټل په سوداګریز مرکز کې د 3 ورځو لپاره پیرودونکو ته بانکي خدمتونه وړاندې کړي.